په شونډو کې د سمړاوي خندا کلی لراوړه، په سترګو کې د تته شان رڼا کلی لراوړه، ځواني دې د عربو په تودو شګو کې پریخوا، پیری دې د ناشنا خلکو ناشنا کلی لراوړه، درخم دې په روپو باندې بدل که زورې کم شو، ژوندې اوسې په غاښو کې د سا کلی لراوړه، درخم دې په روپو باندې بدل که زورې کم شو، ژوندې اوسې په غاښو کې د سا کلی لراوړه. زه د هر محفل نه ستړی کور ته راشم، زه د هر محفل نه ستړی کور ته راشم، زه په هر اتڼ کې ځان زرې زرې کم، د زخمونو څادر واغوندم سملم، د دردونو سترګې پټې کړم اوده شم. سلامونه ملګرو، ستاسو ملګری نیازک خان یم، او دغه شعرونه د استاد صابر صیب وصال مازیګر بس چې تاسو منېر بونېري ولیدو او مختار حېران هم ولیدو، د نیازک خان هم ولیدو، نو بالکل د وصال مازیګر په بونېر کې دی، د بونېر په دنګو غرونو کې دی. راغلی یو ډېر دوه دوه نیمې میاشتې درې میاشتې فس د یو ملګري سره، د منېر سره مناستې را جوړ کړی دی، مونږ وی یو بل به ووینو. دغه جمعې هم بیا را روان دی، او بیا د موټر سایکل لارې وي، نو دغه لارې بیا سختې وي، یخنې شوي هم وي، نو مونږ ویل چې دغه جمعې راځي، نو د جمعې نه به وړاندې بیا به بارانونو کې په دغه یخنۍ کې به راځم. دلته زمونږ د دغه ملګرو حجرې هم شته دی، او په هغې کې بیا دغه د اور انګټۍ هم لګولی وي، نو د هغې ځان له یو خوند دی، او د سړي په ذهن کې چې د حجرې څنګه تصویر جوړیږي، نو هغه بالکل پالته بیا مونږ ته میلاویږي. انګټۍ لګېدلی وي، یاران دوستان ګیر چاپېره ناست وي، او ګپې شپې لګو. الله دې وکړي چې زمونږ داسې بلاله چې ملګري ډېر شي، چې د یو بل په درد دردمند شي، او د یو بل په خوشحالۍ خوشحاله شي. نو راغلی یم، خاموشي ده، او منېر بونېري راته وویل چې نیازک خان وګوره، دغه نور په څو ساعتونو کې پناه کیږي. نو بالکل منېر به نوي نوي شعرونه لیکلي، مختار حېران به ورسره لیکلي وي، نو دې دواړه اورو، د زړه نه اورو، د منېر په دنګو غرونو کې اورو. نو راځئ چې په شعر کې واورو. سلامونه منېره. وعلیکم السلام. دلا ورکړه نه نیازک کوي چې زبا یوازې پاتې کېږم دا میات ساته، زبا یوازې پاتې کېږم دا میات ساته، او خیر دې جانانه ته د خپل می خپل آباد ساته، زبا یوازې پاتې کېږم دا میات ساته، خیر دې جانانه ته د خپل می خپل آباد ساته، او زما به هیڅ اثر نه کېږي وس کور او کله زمانہ پاتې خدا الله دې خاط ساته. ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه یار، مننه یار. زه ورته نه وایم مړ بشم نہ بہو کی، زورتا نوا یا مڑ بشما نہ بہو کی، داسې بسوک پسې ور ولېګم چې خبو کی، زورتا نوا یا مڑ بشما نہ بہو کی، چې داسې سوک پسې ور ولېګم چې خبو کی. دا ورته وایا چې تا غواړي د زړه دی غواړي، دا ورته وایا چې تا غواړي د زړه دی غواړي، زه پسې زړه خورمه کراغې نو مزه بہو کی. ډیر ښه یا مننه. او زما په سر چې ورته کوم خلق لمسی کړي، زما په سر چې ورته کوم خلق لمسی کړي، جانان براشي مړه دا ټوله کیسه به وکي. ډیر خیر دا بیا وای، ډیر خوشی مننه. زما په سر چې ورته کوم خلق لمسی کړي، جانان براشي مړه دا ټوله کیسه به وکي، او ځان سره راولا او ستا سره واپس تلړ شي، ځان سره راولا او ستا سره واپس تلړ شي، او صرف زمونږ د ارمانونو جنازه به وکي. ځان سره راولا او تا سره واپس تلړ شي، او صرف زمونږ د ارمانونو جنازه به وکي. ډیر ډیر ډیر. زما زړګیا ما ته مو وایې چې پاتې کا، زما زړګیا ما ته مو وایې چې پاتې کا، یقین مې نشي چې زمونږ کلي کې شپه به وکي. ډیر ښه یا ډیر ښه. شونډو کې دې سمړاوي خندا کلی لراوړه، په شونډو کې د سمړاوي خندا کلی لراوړه، په سترګو کې د تته شان رڼا کلی لراوړه، ځواني دې د عربو په تودو شګو کې پریخوا، پیری دې د ناشنا خلکو ناشنا کلی لراوړه. ډیر ښه یار ډیر ښه. شونډو کې د په شونډو کې د سمړاوي خندا کلی لراوړه، په سترګو کې د تته شان رڼا کلی لراوړه، ځواني دې د عربو په تودو شګو کې پریخوا، پیری دې د ناشنا خلکو ناشنا کلی لراوړه، درخم دې په روپو باندې بدل که زورې کم شو، ژوندې اوسې په غاښو کې د سا کلی لراوړه. درخم دې په روپو باندې بدل که زورې کم شو، ژوندې اوسې په غاښو کې د سا کلی لراوړه. او دغه څو شعرونه به درته نور ووایم چې
یو تا په دواړه مخه خکل کړم پی سبیل الله والله که په یو کروړ یوه مچکه ورکوم بې مینې خلک هم په ځان لټکه کړم مین گزار د زړه په سر لکه لټکه ورکوم او د هیڅ مرض دارونه د جنۍ په وار پیدا یو چاله دې په مفتو کې علاقه ورکوم د هیڅ مرض دارونه د جنۍ په وار پیدا یو چاله دې په مفتو کې حلقه ورکوم لقد حلقنا الانسان پی اقسن تقویم زه ځکه هر انسان لغاړه کلکه ورکوم لقد حلقنا الانسان پی اقسن تقویم زه ځکه هر انسان لغاړه کلکه ورکوم ډیر ښه دی خمس خمار می ساتی پروردگار می ساتی خمس خمار می ساتی پروردگار می ساتی د ډیر غربت با وجود خسم سنگار می ساتی مور می چینه د دعا لکه چینار می ساتی ز ډیر لو پر سړیم سپینګیره بلار می ساتی ډیر خدایا مور می چینه د دعا لکه چینار می ساتی ز ډیر لو پر سړیم سپینګیره بلار می ساتی جار می له خويند ورونو په 1000 می ساتی ډیر خدایا د سترګو د جنگونو عادت یاره د نیزو تورو جنگ به خوښ نشي د سترګو د جنگونو عادت یاره د نیزو تورو جنگ به خوښ نشي د شیشو په محلونو کې لوی شو یا دا چوپال او دا ملنګ به خوښ نشي جار د پویو د پیروي په شان سپینه نه زما دا سوی رنگ به خوښ نشي ډیر ښه دی د شیشې په محلونو کې لوی شوې دا چوپال او دا ملنګ به دې خوښ نشي د شیشې په محلونو کې لوی شوې دا چوپال او دا ملنګ به دې خوښ نشي جار د پیو د پیروي په شان سپینه نه زما دا سوی رنگ به دې خوښ نشي تا ټول عمر د انګورو بسکلي د تیرا د غرونو بنګ به دې خوښ نشي منیر جان تا ټول عمر د انګورو بسکلي د تیرا د غرونو بنګ به دې خوښ نشي په سیرات مستقیم روان ته وایا منیر جان لو پر له بنګ به دې خوښ نشي ډیر ښه دی ډیر ښه غم را له زړه سل زایرې بلې ده زه به هیڅ چرې په خندا نشم او ته خو الله مال پیدا کړی مړ دې شم جانانه چې ستا نشم ته خو الله مال پیدا کړی مړ دې شم جانانه چستانه شما او کسنه شراب باندې وکو خو او کسنه شراب باندې وکو خو پام کو به په هوا نشم ډیر غریا بیا وایا او کسنه شراب باندې وکو خو پام کو به په هوا نشم او دو شیرونه دغه دي چې لا تر اوسه د زړه نه وته نه يم ما ته وسم ستا په سترګو کې ځان ښکاری د شراب او د نشې کمال ته ګوره از مری بدرتم کی دړان ښکاری ډیر ښه دی یار لا تر اوسه د زړه نه وته نه يم ما ته وسم ستا په سترګو کې ځان ښکاری د شراب او د نشې کمال ته ګوره از مری بدرتم کی دړان ښکاری بالکل بے بنگو بے شراب نوشیو میں نہ شکڑے کنا جینے دا مینے پو سبق میں یا مختکڑے کنا جینے دا مینے پو سبق میں یا مختکڑے کنا تا دا خبرو او سندرو سی پاریز دکڑے مانا دې مینه زده کړه مانا دې ټپې زده کړه ماستانه ډېر ضرورت ماستانه ډېر دروغ رښتیا او بهانې زده کړه یستنې شوې جنې بیا مې راستنه کړې کنا جنې د مینې په سبق مې مخته کړې کنا بے بنگو بے شراب نوشیو مینا شکڑے کنا جینے دمینے پا سبق میں یا مختکڑے کنا جینے دمینے پا سبق میں یا مختکڑے کنا تا د خبرو او سندرو سی پاریز دکڑے مانا دی مینز دکڑا مانا دی ٹپیز دکڑے ماستانا دیر دروغ رختیا او بہانیز دکڑے یستانی شوی وڑے بیا می راستا نکڑے کنا
جنې د مینې په سبق مې یا مخت کړې کنه ډېر ښه دا قدین نور تنه ډېر ډېر مننه منېر او مختار چې د منېر په دنګ غرونو کې مراته دومره خواږه خواږه شیرونه وي یاران یا زکه ستام ډېر مننه او د دیناوت خانم ډېر مننه او بس بندو مې تاسو د ټولو مننه خو د منېر نه